ما بشي اول بتاسو بلانك سلايد كلوكي هوم نيو سلايد تبراشي بس بلانك دبر چې کوم یو دی په دې باندې ماوس رائټ کلیک کړه دې زګینا ډیلیټ کړه اول زموږ پیج ډیزاین کول دي رائټ کلیک فارمټ بیک گراوند سالید خدا ساده چې کوم کلر کړی ته سالید کلر ویل شي ګریډینټ کلر ویچ ون کړي دا نه په کار خوښ دي نو شول پکچر هم راويستې شي وګوره کړي دا نه خدا کلیک کړه دام شي صحیح ده په ګریډینټ راواله ګریډینټ کې مې ویچ ون سیفرین دی کلر راواله چې دا شو کلوز ښکاری یس نظر نه یو په یو مړ اخو زه دا یو څه تیرې ده نو وینم بدرنګ ده مینه به لوک خور دی کنه دا یسو خدي کې زه ورته کې لکارو کوم پرس کله یو شو صحیح ده لینیر غواړي په داش کل غواړل ته غواړم مختلف سټایل زګ نه چینج کول نه تاسو رټینګل غواړي ته غواړم موږ خپل بیک گراوند کې ډیزاین کول شي ښه کلر چینج کول هم شي گرین کلر ازیر کلر یا گرین ته چینج ښه دغه کار سیده د کوم کار کول شي دا صحیح ده ها یو را به شي انسرټ مینو ته شیپس دا شیپ هم تاسو ډیزاین کولای شئ فارمټ ته راشئ شیپ افیکټ کوم افیکټ ورکړئ چې شیډو دې ښکاري لاندې دا ورې غړ دې شیډو راغله ټک شو په دې کلر چینج کوم چینج کولای شئ سم کلر شیپ فل اني ون کلر اپلای کولای شئ زیر سن ٹھیک ده کلک بس کاپی اني ته والی کنټرول سی کنټرول وی کاپی پیسټ ها دو سیمستر دې ګورم کنټرول سی کنټرول وی ما د خو سی بل بل شان ښکاری تاسو ته صحیح دي کاغه خو نه دي یعنی دلته ډیټ شو ډیټ بیا زموږ سره دو سیمستر دي ٹھیک ده په فرست سیمستر کې زموږ سره کم کم سبجیکټ دي په سیکنډ کې کم کم سبجیکټ دي خو دا به دې پیج کې سویم کنټرول راځي خو زموږ ته په شمار یو څو سبجیکټ ولي په ټول نه لري سب سنټر لري ها بیا به انسرټ تراشي شیپ ایرو برا واخلې وګدي خو اوس کوم کله لګ راځه ته ایرو سکي سره برابر شیپ ضروری نه چې دا پوینټ وکي شیپ بٹن ونیسا ڈرا کړه سی بالکل سٹریټ راځي شیپ بٹن سره او به شیپ فارمټ تراشو شیپ اوټ لائن زموږ دا بیخي په نظر نه راځي دا لګ باید ډبل شي وسمه ده صحیح شو ښکاری دا دلته شو صحیح ده دا سایز لګ پر کم کړو دا یو ایرو جوړ شو دا موږ کار را کوي خو بیا بدلته یو بالکل سټریټ لاین جوړ کې شپ کې سات ها هغه کوګ نه دی دا پرده کا جگہ هم دې ایرو نه کاپی و بس کنټرول سی کنټرول وی کاپی پیسټ ټیسټ دا ایرو کاپی کنټرول سی کنټرول وی دا پیج سایز دا غته لته کی دا لیپ ټاپ سکرین چې کم دی دا دیخي دا غته نو په دی واجب باندې تا سیکوینسینګ نه جوړي ها دا سبجیکټ شو دا دې سره هم یو دوه واخلو دوه بده دې سره وایي بس دا الریډي شیپ جوړ لې اول دا شو اوس مور دین ون ابجیکټ تاسو کاپی الی پرې باندې کلیک وکړه شیپ بٹن ونیسا پر دې ومن کلیک وکړه کنټرول سی کنټرول وی اوس دې سردا سیستم نه جوړیږي اوس
دومره سيء يعني. ده بوكس يبقى خير لك كم والي كان انت مصر بيش كي سبيس مسألة ده لأن كنترول سي كنترول في يبقى شير تو بدي ديش تو بدي عريخ وفيو بلتنيز ديش سخبار عنده ده هنا دي وسط دي اسف انسان سينا رازي ولا تي دلتا دا سكرين دي زياد كم دي ام دغه لاين واخلا كنترول خ دا مسره بقدر كليك شيفت دي دبل لاين كنترول سي كنترول في دوړو نه کاپي ما ويس تا لمتا دا سيم دا دي لاين سايز دا کم کي دا وو تو ور ور اپ شي د دې سره شو نو یو شان په کار دی وایي دا یو شان کنټرول سی کنټرول وی بس نو نو سی د سیکنډ ضرورت شې ته څونه شي ته هغه سب سیل برانچ جوړول شي ها خاص رجل کوي پکې توخه بور خو نه شوي ما لیک بلیک کلر وخخ کاری مدل دا بزو لیکم بی آئی ٹی دغلی کینہ کاپی والا کنٹرول سی کنٹرول وی او دا ایڈٹ کا دل تو لیکا دے بمو لیکو فرسٹ سیمسٹر لیکو لو سائز دیر زیات سی وادی سلیکٹ کا او مين کراشه سايز ولا کم دومره سايز ورک چې سمره په دغه باکس کې راځي خو همدغه باکس نه کاپي والا کنټرول سي کنټرول وي دا به سیکنډ سیمسٹر بس خاص سبجیکټ په یو دوه اخلمه ذکر ورو لخ کارش داونس نیٹ ورکینګ ډوړی اوسه دې لیکم اوله 5 سره وګورئ دا اوس سره موږ ډیزاین کوو وس د دې انیمیشن زم چې اوس یو مثال یو کس راشي سټوډنټ راشي چې دله طریقه کار څنګه دی ډیټا تاسو څنګه ټیچ کوئ مزبوط دا پریزنټیشن پلی کما ته په خپل پته ولګي چې فرست سیمسټر کې دا سبجیکټ دا ګراف اتوماتیک په خپل ډرا کیږي څنګه وته وګورئ ها ډیزاین خو تاسو کوئ چې صرف خبره ده انیمیشن ورکول دي راشي انیمیشن ته کسٹم انیمیشن زم چې شروع دی وشي اول دا باکس راشي انټرنس دلبا سټایل ورکي فلای ان زم دا دخکته زم نه دا دي بارن راخکته شي بل دا وګوره ډایریکشن فرام د باټم نو فرام د ټاپ وجه به بیا دي دا ډی ای ټی راشي فلای ان نه دا طرف یې ټیک نه دی دا دی راشي فرام د لیفت وجه به او دلته بسر دی خبر اضافه کوي سٹارٹ افٹر پریویس دا ولی سره نه دل چې بعد نور څومره تاسو راولې سونه انیمیشن ور کوي سٹارٹ افٹر پریویس په کلیک کوي دینه پستې دا ایرو راشي فلای ان نه ډایریکشن مې لخوا نه دی فرام د لیفت سٹارٹ افٹر پریویس مطلب په زور پشي شروع شو بیا دې ما سره دا مین لاین راشي داسې نمبر په نمبر ښه fly in no from the left yeah from the right anyone huh? from the right I'll start after previous bi ad master da error rush the same process the tool da bar ha fly in zabalak karte is kam sahi na so from the left start after previous bi ad master da box rush fly in from the left ya yeah, right anyone ha start after previous ndo gore fast da ta slow kawalem shekha start after previous gadi master da likai rashi
لكي لما ستايل ورك فلاي ان from the left from the top left anyone I'll start after previous بیا دې زما سره دا ایرو راشي ښه د فرست سمستر دا خبرې ټولې ختمو بیا دې دا ایرو راشي لس ترتیب به کوئ ښه فلای ان زه دا دغسې ټیک دی او ستارټ افټر پریویس بیا دې دا لاین راشي زما سره فلای ان from the left start after previous وش بیا دې دا ایرو راشي فلای ان ټول سیم پروسس دی ښه ده نوي څه پکې نشته ښه صحیح دی او دا دې راشي فرام د لفټ بیا دې ما سره دا باکس راشي باکس فلای ان دا دې راشي فرام د لفټ یا اني ون او ستارټ افټر پریویس لیکای وشو ها باکس وشو ها دې تاسو ته توجه به وته کې نه ها دا شو دا دې راشي فرام د ټاپ فرام د ټاپ دې راشي او ستارټ افټر پریویس بیا دې دا ایرو راشي فلای ان فرام د باټم ستارټ افټر پریویس ها بیا دې دا راشي ټول کوم چې تاسو یو غوړئ چې څنګه کار کوي ٹھیک ده دا سې ټیک دې خبره نه او ستارټ افټر پریویس بیا دې دا باکس راشي باکس ته راشي فلای ان د دې ډایرکشن ورک فرام د رائټ ستارټ افټر پریویس بیا دې دا لیکای راشي فرام باټم ټیک دې خو دا به صرف چینج سره کوي او چیک کوي F5 play. So they are not going to do it. They are not going to do it. Come to the show. Take the button. Click the button. Press any key. بدې درې سره د انیمیشن ته دا ډېر زیات فاست ټو دی فتا سو ګورای دا ګورای ویری فاست نو سلی ته بیا ډېر په مزه مزه رواني سي و شور باندې نو دا تاسو کولای شئ چې په اسانۍ سره تاسو یو چارت اني ثینګ څه کېدل شي هغه ته تاسو انیمیشن ورکړي د سر یو بل خبره ته وګورئ دا ډېر ضروری ده بای دا ما مخ کې کړی و ټیکس باکس پر حواله ډرا وکړي دا کوم ارګنایزیشن چارت چې ما جوړ کړی په ډېر اسانه طریقه ده و بلې کې مثال ډی آی ټی کوم دې ته جوړوم ها ټیپ بٹن به کلیک کړئ ټیپ بٹن ډیټ زما سره مین دی د کې فرست سیمسٹر فرست سیمسٹر انټر ټیپ سره براشي سیکنډ سیمسٹر دا دوه پوره د سیرت تاسو ارګنایزیشن په چارټ په مقصد پوه شئ دا سلیکټ کړئ تلی کای بٹن سلیکٹ کی کنٹرول اے بیا پم دی باکس باندې بری لائن باندې بر رائٹ کلک کی او را بشی غلط رائٹ کلک نو نشته وکي ډایریک ارګنایزیشن چارټ جوړ دا ما ټیکس باکس را واخیسته نو ولې کار نه کوي رائٹ کلک نشته لیکل سلیکٹ کنو رائٹ کلک بالا صحیح لیکل سلیکٹ نو دیکھو گو رہے آٹومیٹک جی جوش ہے دیکھو گو رہے بس ہے ریڈیٹ زیاد کم دے نو دیو آئیے جوش نو دائی دو ٹول آسان طریقہ در ارگنیزیشن چارٹ جوڑا والا ماغی مانا سونا ٹیم واسلہ دیتا ہو گو رہے داریک تیارش پوه شئ بي نو په دې طریقې سره تاسو ډایرکټ ارګنایزیشن چارټ تیارولی شئ ښه بس دا ستاسو پاورپوینټ پروګرام